چې زمونږ په دې ملک کې د علماو نه زیات پر امن او د امن علمبردار طبقه په ملک کې بل نشته. د پاکستان خیر غوښتون کی د علماو نه سیوا بل څوک نشته. پاکستان آباد غختل دا د علماو نه سیوا بل څوک په پاکستان کې نشته. دا چې څوک پاکستان او نظریه پاکستان چغی وی دا هغه سفید پوش گن کپان دی چې چا د ملک بیڑا تباہ کرے. دا لوٹھیری دی، دا غلی دی، دا ملک دا امن علم بردار چی دی هغه صرف او صرف علماء دی. علماء هم ملک آباد غواړي او دوی هم ملک آباد غواړي. خدا علماء په ملک آباد غوښته دوی کې فرق دی. علماء ملک آباد په دین او په غیرت او په ایمان او په شرم غواړي چې دې ملک دې حیا وي، دې ملک دې غیرت وي، دې ملک دې دین وي، د دې ملک قانون دې قرآن او حدیث د جناب محمد رسول الله دی. علماء ملک په دې آباد غواړي او دوی ملک په خزو آباد غواړي. مونږ او دې کې فرق دا دی، تاسو پوهیږئ ما په خبرو باندې. علماء وایي چې په ملک کې دی آزادی د دین وی، چې دین او مذهب دې برملا خلق بی دینو ته پې دعوت ورکولی شي. دوی وایي په ملک کې به په دین او په مذهب پابندی وي، آزادی به په پاکستان کې صرف د ښځو د هغه شرمېدلي او زین پرېږدم نه، والله که به پرېږدم او هر حال میں حق بات کہیں گے، ہر حال میں حق بات کہیں گے، ممبر نہ سہی بر سر دار کہیں گے. ہر حال میں حق بات کہیں گے، ممبر نہ سہی بر سر دار کہیں گے. پریدم ہے نا ذکر ٹول تکلیفات او خطرات چرا جمع کی نو یو مرگ بتی جوڑی کبل چشتا ہے او زبا مرش مرگ اسی ماد پارا قدرت مقدر کرے دے. موت کا ایک دن معین ہے، نیند کی اور راتوں بر نہیں آتی. یو رز برازی زبا مرکے گم نو دا مرگ دا غما دا شپے ما تا خوب والی نرازی نا. مرگ ما دا پارا مقدر دے، کمی طریقے سرا چی مقدر دے، نہ بشپائی نہ بورزی ور غرب برابر شو، اگر طریقہ بما باندې حایش. نو عزیزانو پا پاکستان کی یوازی زنا دا ٹول علماء دا ٹول مسلمانانو دا فرض اولین دی. تاسو توائن چی دش پی سملی او دا دردم پزڑکی نو چی خدای دا پاکستان قانون قرآن کی، دا دردم پزڑکی نو چی یا اللہ ما تا مرگ چی نصیب کئے نو دا شان رسول دا پارا پا جنگ کے زما سر پا میدان کے قلنگ قلم کا، که دا درد پڑکی نو او تا پا دغش پاکی مرشوی نستاو دا خر مر بیو برابر خرم مرشی. مسلمان خو اغا شے دے چه دا چا تمام رگورے شچی دی دا اغا آواز بچی اللہ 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 اللہ، دا اغا آواز بچی محمد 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 محمد. تاسو خیال راگی
بلا چوک دے دی قابل شتا چھتا اگر تعریف اکڑے سی بل چوک شتا اب بیلا خبر آدھا چھ من خیٹے دا پارا دا خر پا قبر چھو دری گم جنتی تی دوڑا ہوں تا سو پوش ہوئی لیکن نان دی زبان حق نے سنائے مصطفیٰ کے واسطے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے سجدہ کرنا ہو تو یوں کر سر ہو سجدے میں جھکا سر خدا کے واسطے اور دل مصطفیٰ کے واسطے تس خیر رہا ہے ستا مز بدا سی ستا عبادت بدا سی چوبیس گھنٹے بستا بل تصور نہیں مولانا عبد الرحمن جامی نے چاہتا پو سکو چھ سیب ستا دے کائنات کی چھ خیال عبد الرحمن جامی ورتا ہوئی چھ بود جر جہاں ہر کسیرا خیال ہے بود در جہاں ہر کسیرا خیال ہے مرا ہست در دل خیال ہے محمد پا جہان کے دار چاہت سے چھ خیال ہوئی لیکن مرا ہست در دل خیال ہے محمد زما خیال واللہ قبل سشتا کا خیال دین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو عزیزانو زما خیال تصور حرکات سکنات دا با عرص صرف او صرف دا خدای دا پارے تب املا ترل سپائی چوبیس گھنٹے لکہ یو سر سپائی ملائے ترلی وی آتا گھنٹی ڈیوٹی کئی دا حکومت دا تنخواہ دا پارا زما استا املا با ترلی چوبیس گھنٹے با ڈیوٹی کو پدے ملک دل دا پارا چہ ترغی با پارام نکینو چہ ترسو پورے دا ملک قانون من قرآن کرے منتیز ضرورت نشت پس سرکو ما خوشا لے گئے تاسو خود زڑی گڑی رونے چی چادر تشن جوارو خود بے آواز ور پسے ہو گئی کمیٹائی والا راشی ویڑائی جوڑا سی جی دیرہ میرا بانی دے گلو نو گینٹی وروا چوائے روٹائی ورتاو کی نا دا مسلمان قوم دا خوشا لے لوئی باعث چی دے اب صرف دائی چی دا مل قانون ببدلی گی ویدی پاکستان ویدی دا مسلمان ملک او قانون دے دا پیرنگی دا خبری مکوئی زان نا شیخان میں خان جوڑ کے ہو جی سیرت النبی چاو نوی سیرت النبی چاہتا ہوئی نا سیرت النبی چاہتا ہوئی سیرت النبی ہو نوی سیرت النبی ہوئی دیتا چھ سردار کونین پدی میاش کے دنیا تا تشریف راوڑے ہو چھ راغینو چھ راوڑا اوم پدغا میاش کے دنیا نا تشریف یاوڑو چھ لارو نو چھ پریخوا پدی خبرہ پوئے گئی چھ راغے نو چھ راوڑا او چھ لارو نو چھ پریخوا او منگلے وسیعت سوک چھ راغے دا قرآن کریم گند عظیم کتاب راوڑو قرآن کریم گند عظیم قانون راوڑ چتلو قرآن کریم گند عظیم کتاب پریخو وسیعت چوک صحابو یا رسول اللہ تانا رست بمونگ چکو وے فرمائل ترکتو فیکم امرین کتاب اللہ و سنتی اے صحابو دو سی زنہ میں در تفریخی دی یو دا خدای کتاب و بلزما حدیث کتاسو دا خدای پا کتاب و زما پا حدیث عمل کولو لن تزلو تاسو بچر نہ گمراہ کیے گئی دا اللہ دا رحمت دا سوری لاندے بیئی کہ تاسو قرآن و حدیث پریخوا خدا با تاسو پری دی یو نبا بلی لزلیل یئی بلی نبا بلی لیئی بلی نبا بلی لیئی بلی نبا بلی عزیزانو پا ملک قسم قسم ڈاکی مار وی غلوی رہزن وی یو اگر ڈاکی ماری چی دکانو وی مالتی یو سی کورو وی مالتی یو سی لارک در تولاری تاوشو کئی جیب نا دی پیسے والی یو ڈاکی مار دا دین دی پا پاکستان کے او گورا مستقلی دنیا گانے اسی گی چاگا ڈاکی مار دی دا دے چا قرآن منع و حدیث ما منع تا دے پوئے گئی چرتا قرآن منع حدیث ما منع قرآن شتنو دا حدیث سے ضرورت تے مستقل دنیا پا پاکستان کی اسی مستقل او اغورز داغوی اغلوی پوپ تا
زمون یو لوی بزرگ جمیل وی چې دم د قران ډیر خدمت کړی دی انا لله و انا چا چې قران کی تحریف کړی دی څوک چې د حدیث نه منکر دی هغه سری د قران خدمت کړی دی او هغه درسونه به کول او تاسو په ټی وی باندې به هغه له ډیر لوی اهمیت ورکول غوږ کې دی او کریا کہ لئی باتا سن کے تے ہوشیار روی کریا کہ لئی باتا سن کے تے ہوشیار روی اندھیریاں سن راتا نیندر سی بیدار روی دا قرآن ڈا کے مار اغی پس پاکولی آوازی دا ملا کار ندے دا حدیث دا کے مار دا اغی حملہ پس پاکولی آوازی دا ملا کار ندے بلکہ دا ہر اغا سڑی کار دے چھسو کوئی چھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا ہر اغا سڑی کار حدیث دام قرآن دے قرآن ہم قرآن دے تاسو بداوئے چھ قرآن کی کہ حدیث نے انکار اسے نقصان سرازی عزیز قرآن دا الحمدنا ترو الناس پوری ٹول اجمال دے کہ حدیث ان من لیشی دا قرآن احکامات ٹول ختم پینز سوایاتونا دا احکام دی قرآن کی 3500 حدیث دی دا احکام کر سو سوایاتونا وائی ٹول وائی پنز سوایاتون احکام دی پا قرآن کے نور قصص و امثال دی 3500 حدیث دا احکام دی نور ٹول قصص و امثال دی دیکھو گورے ٹول قانونی ڈانچا دا اسلام پنز سوایاتون او 3500 حدیث ہونا جوڑا دا عزیزہ ماتو گورے قرآن دا الحمد و نوالتر و ناسا پوری ٹول اجمال دے داغی تفسیر حدیث دا جناب محمد رسول اللہ دے دیکھو گورے قرآن کی راضی اقیم الصلاۃ منس کوائے پا کم طریقہ کوائے دا قرآن ندا ویلے دا تفسیر حدیث بیان کرے واتو زکاة زکاة ورکاو ہے نا اس چکم زکاة نبی دیر خکار دے بیت المال دے وات زکاة زکاة ورکا و پا کمہ طریقہ ورکا قرآن دا ندی ویلی دا تفسیر حدیث بیان کرے واتم الحج پا کمہ طریقہ حجو کا دا تفسیر حدیث بیان کرے سومو شہر رمضان پا کمہ طریقہ دا تفسیر حدیث بیان کرے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صرف کلمے سر چکی گی دا تفسیر حدیث بیان کرے دے خبر پوچھ گئی زمان زیدان و عرض میں داؤ چھ قرآن متن دے حدیث داغی شرح دا پا دے خبر اچھا دلیل دے چھ حدیثم دا خدا کلام دے پا دے چھ دلیل دے پا دے دلیل دا خدا قرآن خلق دیر دی اگر رضی اللہ